بسم الله الرحمن الرحيم. سيزدهم اسم مقصور وان اسم يست قدر اخرش الف مقصورة باشد. چون موسى چاردهم غیر جمع مذکر سالم مضاف بیائی متکلم چون غلامی. خجی شرون تلغت کی دیمن نمولی سب دے عراب تعریب کرے لغت کے زہار طویلے کیگی اور بے اس طرح کی مختلف آخرہ بھی طویلے کیگی. بے دے عراب دو قسموں یو لفظی و بل حرکتی. حرکتی چاہتا ہوئی چھ بحرکات و زبر زیر پیش سرئی اور لفظی چاہتا ہوئی چھ بحرو. عراب دو قسم دے لفظی و تقدیری. لفظی چاہتا ہوئی چھ بے عراب بانی باقاعدہ تلفظ کیگی اور تقدیری چاہتا ہوئی چھ بے عراب بانی تلفظ نہ کیگی. ہم دے لفظی دو قسم جوڑ کرا حرکتی حرفی. حرکتی چاہتا ہوئی چھ زبر زیر پیش سروی حرفی چو الف او یا سروی. نو بے دری قسمہ دے لفظی حرکتی و دری قسمہ دے لفظی حرفی او دری قسمہ دا تقدیری و مجموعی طور بانی نہا. باقی کی اول قسم اعراب لفظی حرکتی دری قسم و پنز اسماء اور بورے خاص ہو. باقی کی چکم اول قسم و غدا و حالت رفی ضمی سرا نسبی فتحی سرا و جری کسری سرا دی بوری دری اسم نخاص ہو. اس اول مفرد منصرف صحیح دو مفرد منصرف جاری مجرائی صحیح او درم جمع مکسرہ منصرفہ. دویم نمبر حالت رفی ضمی سرا نسب و جری دوارا کسری سرا دی بریو اسم خاص ہو جمع مؤنث سالم. او درم قسم حالت رفی ضمی سرا و نسب و جری دوارا فتحی سرا دی بریو اسم خاص ہو غیر منصرف. بیدری قسم دے اعراب لفظی حرفی و باقی کے اول قسم حالت رفی و سرا نسبی الف سرا جریہ سرا دی بریو قسم نوعی اسم خاص ہوگا. اسمائی ستہ مکبرہ مضاب مکبر بوی مصغر بنوی موحد بوی تسنیہ جمع بنوی مضاب بوی و سلورم یای متکلمنا علاوہ بوی. دا سیدھا کہنا یای متکلم تو مضاب فیما کم یو دا یای متکلم نه علاوه کنه صحیح. بے دویم قسم حالت رفی الف سرا و نسبی و جری دوارا بیا ما قبل مفتوح سرا دی بولی دری اسمنا خاص ہو. تسنیی حقیقی تسنیی سوری تسنیی معنوی. دریم قسم بدی کی اعراب لفظی حرفی. دریم قسم حالت رفی و سرا نسبی و جری دوارا یا ما قبل مکسور سرا دی بوری دری اسمنا خاص ہو جمع حقیقی سوری و معنوی. تردید شوئے ہو کنا نو و اسمنا دی شو پینزہ داغی و دول اسمنا شو لنڈ دا دری اعرابات پاتی دی چلور اسمنا پاتی دی. نو اعرابی تقدیری کے اول قسم دارے چھ درے والا حالتون تقدیری بھی. حالت رفی تقدیر دا ضمی سرا نسبی تقدیر دا فتح سرا جری تقدیر دا کسر سرا. درم حالت کی دو تقدیری دی اور درم حالت کی یو تقدیری دی. بہرحال اول حالت کی درے والا تقدیری دی بولی دو اسمنا خاص دی. اول اسم مقصور آغا اسم چی داغی پا آخر کے الف مقصورہ راغلی لکا موسیٰ عیسیٰ حبلہ. او دیم نمبر چی غیر جمع مذکر سالم بھی او یای متکلم تو مضاف فی لکا غلامی. ددی دوارو قسم اسمون اعراب پدرے وڑو حالتون کی تقدیری دی. حالت رفی بتقدیر دا ضمی نسبی بتقدیر دا فتحی جری بتقدیر دا کسرے پوئے شو کنا مخی بزنو اور تو گو رہی. سیزدہم دشپالس اسماء بے اعتبار سرا
دیار لسم اسم مقصور وان اسم یستاغ اسم دے قدر اخرش الف مقصوره باشد چې باخره کې الف مقصوره راغلی چون موسی 14 نمبر غیر جمع مذکر سالمه مضاف بیای متکلم چې غیر جمع مذکر سالم ای او یای متکلم ته مضاف فی غیر ذکر ویل جمع مذکر سالم اعراب خیر روان دی چون غلامی ولیسه په تقدیری کې دا قسم مقدم کو اساس ذهن کی وجه دا د اصل تقدیری هم دا ده کنه درې وړ حالتونه به کې تقدیری دي رفع شان به تقدیری ضمه باشد حالت رفی به په تقدیر د ضمه سره وی او نصب په تقدیر فتحه نسبی په تقدیر د فتحه سره وجر په تقدیر کسره حالت جری به تقدیر کسره سره وی لند دا د ودر لفظ همیشه یکسا باشد لفظ با همیشه لپاره یو شان وی چون جاء موسی وغلامی رأيت موسى وغلامي ومررت بموسى وغلامي ترکیبونه خو آسان دي جاء فعل موسى فاعل جاء فعل او غلامي مضاف الیه فاعل او یو ځلې جاء فعل موسى معطوف علیه او حرف عطف غلامي مضاف الیه معطوف شریک و فاعل شي خجی 15 اوس 15 نمبر اسم ها دا یو خبره مې کوله دی ته رب تقدیری ویلې کیږي ښا مطلب دلته زبر زیر پیش راضی خو تقدیرا راضی مورب دی مورب باندې عامل موافق اعراب راضی اگر چې تقدیرا وي او کله چې مبني راشي مبني لکه جاء هؤلاء رأيتها ولا دی وخت دلته اعراب جی اعراب ته محلی اعراب وای څور ته وای محلی مثلا جاءني هؤلاء دلته هؤلاء باندې رفع د محلا مطلب دی چې چری بدیزه کې اسم مرب راغلی وي حالت به رفع وي دا مطلب یو بکا برحال 15 اسم او بیراب تقدیری کې دویم اعراب حالت رفعی بتقدیر د ضمی حالت نسبی فتحی لفظی سرا او حالت جری بتقدیر د کسری نو دوه کې تقدیری دي حالت رفعی او حالت جری او حالت نسبی خو فتحی لفظی سرا ده دی پور یو اسم خاص ته چې د اسم منقوص ویل کیږي یعنی هغه اسم چې دغه په اخر کې یا راغلی وي او مقبل ترنا کسر وي لکه قاضي جاءني القاضي رأيت قاضية مررت بالقاضي 15 نمبر اسم منقوص هغه اسم دی اسم منقوص دی او ان اسم است دا اسم دې که اخرش یا ما قبل مکسور باشد چا باخره کې یا راغلی وي ما قبل ترنا کسر وي چون قاضي رفعش هذه حالت رفي بتقدير ضمه باشد بتقدير ضمه سره ده ونصبش بفتحي لفظي حالت نسبي فتحي لفظي سره ده وجرش حالت جري بتقدير كسره چون جاء القاضي رايت القاضيه مررت بالقاضي تاسو ورسېدلې 14 نمبر اسم او اعراب تقدیری کی 3 نمبر اعراب فقط یو بګي تقدیری وی حالت رفعی دا بګي تقدیری کا دا اسم ول بیان کو اسم کم یو دی دا جمع مذکر سالم د چې مضاف یای متکلم تا جمع مذکر سالم ملک مسلمون او یای متکلم ته مضاف کا مسلمیه به جوړ شي پدې کې صرف حالت رفی تقدیری دی نور حال جمع مذکر سالم کې مخبل اعراب لفظي وقع دی حالت نسبی او جری کې یا ما قبل مکسور نو حالت نسبی او جری جړه په جړه دی یا ما قبل مکسور البته حالت رفی تقدیر سره دی
هغه به تقدیر د واو سره بس دومره کافی ده پوه شولې دریم نمبر اعراب تقدیری کې چاله طرفی به تقدیر د واو سره وی او نسبی او جری دواړه پیامه قبل مکسور سره وی دا څوک ده دا اعراب چا پورې خاص دی دا جمع مذکر سالم پورې شای متکلم ته مضاف وی ورته وګورئ اخر کې ولبه تعلیل کړي دهم شانزدهم جمع مذکر سالم مضاف بیای متکلم چې مضافي یا متکلم تا اگر چې مضاف نه غیر رفع تیر شوی چون مسلمیه رفعش بتقدیر او که مضاف یا که مضاف نه اعراب تیر شوی که مضاف او غیر یا متکلم ته به مقصور اعراب دی څنګه چې مخکې تیر شوی دی نوې صرف دا یو دی چې مضاف او یا متکلم ته رفعش حالت رفی بتقدیر او باشد ونسب وجرش نسب وجري بياي ما قبل مكسور چون هؤلاء مسلمية اهل التلفيد مسلمية خبر دي دي تعلیل کوي تاسو لغوک شي اصل کې مسلمية څوک مسلمون یا متکلم اخیره کې راغلی و قانون دا دی چې اضافت سره نون د تسنین نون د جمع غرزيږي دا یو قاعده پکې و چلے دلنه مسلمون یا نس جوړ شو مسلمو یا دیم قانون دا دی چې کله او یا راشي کنه اول بګه ساکن وي نو یو ببل کې مدغم کیږي او نه یا جوړیږي د سی وایا به یو و نه یا جوړیږي دا دیمه قاعده شولا مسلمو یا نس جوړ شو مسلموي یا چې کله دوه حروف راشي دی یو جنس نه اول ساکن وي یو ببل کې مدغم کیږي دا دریم قانون شوی دغم والا مسلمیه بیا ځان نمخ کې کسره غوړي دا څلورم قانون شو نو څه دی جوړ شو مسلمیه نو وی قدر اصل مسلمون بود اصل کې مسلمون او نون به اضافت ساقط شو نون په اضافت سره ساقط شو او یا اچھلی واو دے کنا واو ویا جمع شد جمع شد بود و سابق ساکن بود مخی بکی ساکنم و ینول بکی ساکنم او را بیا بدل کردن واو بیا بدل کو و یا را دریائی ادغام کردن یا لرم پیا کی ادغام وکرلو نو مسلمیه شد مسلمیه شد زمای میم را به کسره بدل کردن زمد میم به کسره سے بدل کړل مسلمیه دې جوړ شو ورایت مسلمیه عمرت مسلمیه تاسو په شولې ازل عربی عبارت اعراب بقيه المعربات الثالث عشر ديالسم الاسم المقصور وهو الاسم الذي دا اسم تویلکیږي يكون في اخره الف مقصوره چې په اخر کې الف مقصوره وي مثل موسى وعيسى وكذا بشرى وحبلى الرابع عشر لسم نمبر اسم غير جمع المذكر السالم كلا اذا كان مضافا یو شردا چې مضاف یو دیم الیا المتکلم ته مثل غلامی اعرابهما دلیل ولو اعراب څه دي وهذان القسمان يرفعان بضمه المقدره دا دواړه قسمونو طرفه ملاویږي په ضمای تقديري وينصبان نسب ورته ملاویږي بالفتحه المقدره ففتحي مقدره سرا ويجران جر ملاویږي بالكسره المقدره سرا ويكون اللفظ في شكل واحد على كل حال لفظ شده دا په یو شکل کې پر حالت کې مثل جاء موسى ورأيت موسى ومررت بموسى وجاء غلامي ورأيت غلامي ومررت بغلامي الخامس عشر تنزل الاسم الناقص اسم ناقص ويقال له المنقوص ايضا اسم منقوص مرتبه لكي تعريف وهو الاسم الذي دا غيسم يكون في آخره ياء شباخره كيابي مكسور ما قبلها ما قبل ترنا كسربي نحو القاضي اعرابه ذي اعراب سره يرفع بضمه المقدره رفعه تملاويږي بضمه تقديري
وينصب ونصب وتملاويږي بالفتحة الظاهرة فتحي ظاهري لفظي سرا ويجر بالكسرة المقدرة أو جر وتملاويږي بالتقديري كسري سرا مثل جاء القاضي رأيت القاضية مررت بالقاضي. السادس عشر شپاړسم جمع المذكر السالم جمع مذكر سالم دا چې مضاف الى ياء المتكلم مثل مسلمية. اعرابه يرفع بالواو رفع وتملاويږي بالواو المقدري سرا وينصب نصب وتملاويږي ويجر جر وتملاويږي بياء مكسور ما قبلها فيا ما قبل المكسور سرا مثل هؤلاء مسلمية رأيت مسلمية ومررت بمسلمية. مسلمون بیان کی اصله مسلمون یا اصل کی مسلمون یا جوړ شو یا اضافت نه پس سقطت النون للاضافه نون ساقط شو د اضافت بوجه مسلمون شو مسلمو یا شو کم اضافت الى الیا کم چیا تشو واجتمعت الواو والياء واو یا جمع شولا والاولى اولنه چو یعنی واو منهم ابد دوړو کې ساکنه ساکنو فابدلت الواو ياء بدل کړل شو واو بیا سره او دغمت الياء في الياء یا بیات کې ادغام وشو ثم ابدلت ضمه بالكسره به ضمه کسره سره بدل شولا لمناسبه الياء وصار مسلميه د جوړ شو. تاسو په شوړې او سازي له اجرا او درې ورځې نه د کړې کنه قبضه در رسیدلیو یا کنا بدو یا کنا اهدنا تو کنا کجی اهدی بغیر د انتنا بغیر د نانا نو دا لفظ دے ما يتلفظ به الانسان لفظ په دوه قسمه مستعمل غیر مستعمل دا پکې مستعمل موضوعات ځکه استعمال شوی قرآن کې به د لفظ مستعمل دوه قسمه مفرد مرکب دا پکې مفرد دی تنها که دلالت کند بریک بید غیزرین درې قسمنو اسم فعل حرف دا پکې فعل دی علامه د فعل سره امر دی کنه صيغه د امر د خدا دا چې متکلم په ځان د مخاطب په مقابله کې عاجز او کمزوري سبي به دي دعا ویلې کی نور صيغه خو یې امري خجی به علامه د فعل وشوله تعریف د فعل هغه کلمې ته ویل کېږي مستقله معنی باندې دلالت کوي دریو زمانو نه یو زمانه سره تعلق پیدا مشتري به معرب مبني کې امون ویلو چې امر حاضر چې دا مبني دي پنځه مبنيات او دوه معربات دا پنځه کې امر حاضر معروف نور مرڅنه دی ویلي انت لفظ دې مستعمل دے مفرد دے مخی درشے وزک بلان راتما اسم دے معرب مبنی کی مبنی دے ولی اسمی غیر متمکن دے کنا اسم غیر متمکن تعریف اغی اسم طویلے کی گی چی مبنی اصل و سر مشابہت وی اقسامی تو اتا دابکی چوک دے زمائر دے تعریف دا ضمیر اغا اسم تویل کیږي چې وځي شوی د بار د مخاطب د بار د حاضر د بار د متکلم د بار د مخاطب د بار د داسې غایب چې مخکي ذکر شوی به دغه پنځه قسمو مرفوع متصل مرفوع منفصل منصوب متصل منصوب منفصل مجرور متصل دا پکې کوم یو دی مرفوع متصل دی نرسید مرفوع والی دی مرفوعات نه دی فاعل دی کنه متصل والی دی فعل سره متصل دی اهدنا نا لفظ دی مستعمل دی مفرد دی اسم دی کلمه دا مستقله معنی دلالت کوي زمانه د محتاجه معرب مبني کی معرب دی مبني دی ول اسم غیر متمکن دی اسم غیر متمکن تعریف څو چې مبني اصل سره مشابهت وي به بګی دا مضمرات دي ضمائر دي ضمائر په پنځو قسمو کې دا کم یو دی دا منصوب متصل دی منصوب ذکر منصوبات نه دی مفعول به دی
متصل سے کہتے فعل سر پہ وسر غلے معرفہ و نکرم نہ ویلی معرفہ و نکرہ کی دا معرفہ دا چاہتا ویلی کی گی چیز وضع شوی دا پارا دا شئی معین ندیم شوی وضع کنی استعمال خوشتا کنا دا خبر ہم کڑی با او باغی وہ اقساموں کے بیدا مزمرات دی او اسم متمکن شپارس اعرابات تو دوڑو کی موانا ویلو انتکیم دیکیم زکا خود اسم متمکن دی کنا او دا دوڑا خصوق دی اسم غیر متمکن اہدنا الصراط الصراط علیب لام مخکشے و صراط یادو صراط لفظ دے ما تلفظ بالانسان دے مستعمل دے استعمال شدہ دے او مفرد مرکب کی مفرد دے تنہا کا دلالت کنت بر یک دری اقسام دے اسم فعل حرف کی دا اسم دے علامہ صد علیب لام پہ داخل لے کنا خنو بے تعریب چرے آغا کلمی طویلے کی کہ مستقل امانت دلالت کی زمانی تنوی محتاجہ بے معرب مبنی کی دا معرب دے دو معرباتو یو بکی اسم متمکنو چید عامل سر بترکیب کی واقع دے اسم متمکن دے عامل سر بترکیب کی واقع دے بے معرفہ و نکرہ کی دا معرفہ دا ولی وضع شوی دا بارد شئی معین دائی تعریف شو بے داغی وہ اقساموں کی دا معرب باللام دے اہدنا الصراط بے اسم متمکن بے مذکر و مؤنث کی دا بیان مکانا نمولی سے صراط مصدر دیکھا بلکہ وسیع اسم جوڑ شوے دے بہرحال مصدر مو آئے گا اسم جامد دے صراط سرے اسم جامد او مذکر دے زکا چا علامہ دا تانیس پکی نشتا مفرد تسنیہ جمع کی بیدا مفرد دے تاکہ بیو معنی دلالت کی باقی باس چوا دا جمع بے اسم متمکن بشپالو سقسامو کی دا کم یو دے دا مفرد منصرف صحیح دے اعرابی سرے اعرابی لفظی دے حرکتی دے باقی کی اول نمبر دے حالت رفی ضمی سرا حالت نسبی فتحی سرا دے حالت جری کسری سرا دائی حالت نسبی دے دن الصراط حالت نسبی دے اولی زکا مفعول بہی دے کنا نرسی بے صراط اهدنا المستقیم تیم خشتر دا بموائے میں طول بشری کے وائیو المستقیم علیب لام مخشب و مستقیم لفظ دے مستعمل دے مفرد دے مفرد کے اسم دے علیب لام پہ داخل دے صفتم دے مخی قبل علامت موصفالی ممنگنا بے مخی کے سیرات دے او تعریف دے اسم بار بار وشو معرب مبنی کی معرب دے زکا اسم متمکن دے او یعنی ترکیب کے واقع شوید عامل سرا بے اسم غیر متمکن اقسام کے نہ دے زکا متمکن دے معرفہ و نکرہ کی معرفہ دا شئی معین دلالت کی او بے باغی و اقسام کی معرب باللام دے او بے بمذکر مؤنث کی مذکر دے زکا علامت تانیس بکے نشتا نور بحثنا آبادی کے مفرد تسنیہ جمع کے مفرد دے زکا یوشی دلالت کی نہ رسی پی بید اسم متمکن پا اقسامو اشپالو اقسامو کے دا مفرد منصرف صحیح دے ردی حالت رفی ضمی سرا نسبی فتح سرا جری کسر سرا دائی حالت نسبی دے زکا مفعول بہی دے اہدنا الصراط المستقیم منگتا وخی لارا نیغا لفظ دے مستعمل دے و مرکب دے دو کلموں یا زیتو نہ جوڑ دے مفید غیر مفید کی مفید دے فیدتا مور کئی اے مفید بدو قسم دے خبری انشائیہ دا بکی انشائیہ دا انشائیہ کی بے امر دے امر سے غدا اور نور بات سمنے دے برے مرکب کی دردہ غزی باسی وہ شریفی